سلامونه مو هرکلای کوم زه روح لال زیم او تاسو له شمشاد رادیو ټلویزیون څخه تاو ده باسن وړاندې کوم د بریټانیي رسنیو لقاوله چې لیکي وایي چې د بریټانیا ځنګړي ځواکونو په افغانستان کې د خپل ماموریت په جریان کې په 3 کلو کې اټه نفر عام افغانان وژل دي د دوی پالیسی د راپور لمخوایدا او چې بعد پارکور کې چې دوی بریټ کې نارینه ټول و وژل سی لدی ودان دی د انگلستان شاهزاده خپل اقرار کوي چې ما افغانان د سوجل کډې ساترانج دانه همدا سیاسترلی زواکونو هم خپل اعتراف کړي چې مونږ ظلمونه کړې په افغانانو باندې د دې پټان کې د امریکایي سرتیرو په اړه هم راپورونه خبرسول چې دوی تاکسرياتو ته تا رواني تکلیفونه او پیداسي په دې خاطر چې وس وای عذاب دی وجدان baseX مونږ ولې دغه ظلمونه کړې دي د نن شپه باص مو په افغانستان کې د بهرنیو زواکونو جنگي جرایم د چا پرګرام کې را سره درې تنقدرمن میلمانه دي هر یو سیاسي شنن کوي ښاغله ډاکټر ګل محمدین محمدی سیاسي شنن کوي ښاغله امان الله او تکیو نظامی او سیاسي شنن کوي ښاغله ډاکټر حکمت الله حکمت تاسخرا خلاصوم خیر خلاص پرګرام ته ډاکټر <تصفح> سیب حکمت تاس په افغانستان کې بهرنیو زواکونو د جنگي جرایم په اړه څه وایست بسم الله الرحمن <سؤال> الرحیم سلامونه درنشت دروندالیز صاحب تاسو ته زما ډیرو درنو عزيزانو ورونو وتکه صاحب محمدي صاحب تاسو هم کارانو د شمشاد له دن کوته وعلیکم السلام په لومړي سر کې تاسو ته او د شمشاد د غې درنې رساني ته کور ودانی وایم چې دغه مزدور ملت جاغمو تر نړېواله پوری مسولیت افغانانو مرسولیت د نن موضوع دی ډیره په زړه پوری ځکه د چمش د رپېری کړي چې د نورو د جنایات و قربانی و ده ده آ آ آ آ او قربانیو په خپل خاوره کې پړګړن سی وي په خپل خاوره کې زندانونو راته جوړ سوي د ظلمونو راسره سوي دي ځکه نو ویلای شو چې د بشر د حقوق او ناقص او یا د جنگي جرمونو انجمول د خپل پڼړېواله کچ باندې هغه حقوقي نورمونه او د غوښ خرغر وړ د چې غربیانو جوړ کړي دي زوسر د دوه نړیوال جګړې ورسته د فینزو امر خدرتن له نورې څخه جوړسی وي دي نرخص کوون کې تیرې کوون کې هم هم دغه هواونه دي دو دوه داوله بشري جنايات موږ د وسته 파ره د چېډلو لرو چې مطرح دي په تھیوري کې یو جنگي جرمونه دي چې د جګړې په درشل کې تر سره کیږي بل هغه جرمونه دي چې غیر جګړیز دي ولې د بشر ست جرمونه دي په افغانستان کې دا ناټو اشغال خپل جنگي جنایت دی په دې کې ملال متهاید شامل دي د امنیت شورا شامل ده هغه هواډونه چې د دې پروسیس خمله تړکړي دي بناً کدا بیر اوخل علی زایصر دوبر خو یو وی شو چې لمړی برخه دا چې خپل سیاسي د هیواد استقلال او د هغه خپل واقع تر شو لاندې کول د هغه د حاکمیت لګول د جنایتو دوم جنایت به هغه څولو چې د جګړې په جریان کې پر یو مزلون ملت باندې د شل کاله په جریان کې وکړل چې په دې اخل باندې په زورګونو د مطبوعاتو رسانيو راپورونه محاکم اسناد ستدي کتاسی یوازې د امریکایانو د استرالیانو او د انګریسانو جنایات په کندهار روزګان او په هلمند کې وڅېړی نو کافي ده چې ووايي چې د ناتو قوتونه په واقعیت کې د جنگي مجرمینو یو مجموعه وه چې په هغه کې پینتاګون او د اروپایي ټولنې فوجان شامل <سؤال> ونه او هغه اجرا کول <سؤال> چې <سؤال> عادي عسكر وله چې کله کله نمونه تاسو باندې چې ډاکټر سیف دغه جنگي جرایم چې د بهرنیو ځواکونو لپاره سره سوي نن خپل هغه وادونه اقرار کوي دا څړول تعریفوي په افغانستان کې د دوی جنایات تر هغه چې دوی اعتراف باندې کوي علي زای صاحب ډیر زیات دي یو افغان د دغه شلکلنی جګړې په جریان کې د هيواد خدباندې د هچ هيواد پر ضد باندې د جنگي دلی بنا افغانان حقیقت کې د خپلواکۍ د پاره په کورډنن کې چې جنگي دي نه د افغانانو په وړاندې باندې په داخل د افغانېستان کې او په نړیواله کچه باندې جګړه جنگي جنایات توله گوانتانامو جنگی جنایات پولیس چرخی زندانونه باګرام جنگی جنایات له دا چې دوی تراب باندې کوي د ډېر ورډه دلګه وني موږ افغانان د هغه څخه غوښتن کی هغه دای چې د دا دې جنایاتو تسلسل باید ختم شي علي زای صاحب دوی به برخې چې ما اشاره ورته درلودل چې غیر جنگی بشری جنایات هغه وس د افغانانو په اړه باندې امریکا او انګلیسه اروپا مخته بیاي بندزونه بشری جنایات چې څومره وډان دي کوي د څلوه ملیون انسانانو په باندي باندي د اقتصادي باند د ویزې د رسني پیژندلو سیستم فالشکړې دي دا جنایاتی و سنې جنایاتو پالشتا سوایز بیا دوی د دلایل وړاندې کوي وایي لاملي خپل موجوده واکمنی د افغانستان د شه دی نړيوالو لقوانینو سرزان نابرابري هغه شرایط چې باید په نړيواله کچه برابر سي دوی نه برابرې علي زاي صاحب کدوې وایي چې ترهګري ده نو د عرب تر هغه خر عرب او انګريزان او اروپايان راوستل د مشر خاوري پوری د نړۍ جګړه په وخت کې کدوې وایي چې بنسټ فالنه ده بنسټ فالنه خو دوی ترویج کله په اسلامي تمدن کې چې اسلامي تمدن په بدنامه کې کله دوی وايي چې زموږ د بشر د حقوقو جون نورمن د ومانل شیخ په نړۍ کې دا چې هواګ نهسته چې هغه د امریکایي معیار باندې ژوند وکوي هر هوا ځان ته قوانين لري موږ یو اسلامي اومه یو بل اخر ځان ته قوانين لري هغه قوانين چې موږ دوی د درنوي ورته وکوي موږ دوی ته درنوي کړی دي بنا د دوی دغه بهانه په حقیقت کې سیاسي بهانه د دوی د ګټو د فار دغه دوم ايشغال د تداوم د فار دوی ځل ته دلیل پیدا کوي پر حق نه دی اغه خلک چې کوردينات اوغه معلومات دي چې دلته دوی ته معلومات ورکو کنه بهرنیانو چې جرائم تر سره کوي دي په حقوقو کې د جرم په تعریف کې د مجرم تعریف په الف او بی پورې تړلې دي الف مستقیما اجرا کول کې دي بی د هغه سره همکار او یا مدت کاست په افغانستان کې متأسف نه چې د شلکلن اشغال په دوران کې لکه اشغال بیرو چې جنایات کوله د وخت د حکومت ځنی چارواکو د دري جنایات سرمرسته کوله بینال موجافغانستان باید اعتراف وکوي چې مرشد جمهوریت په چوکات کې مو کار کوي موږ هم د اشغال بیرو په دغې جنایات کې لاس نه رو موږ په هغه وخت کې الیزای صدغه اساسې درسانې دلارې خبره کاونه ورته ویل موږ تاسو ورته تا تروریسټ نه وایست ورته دشمن نه وایست د امریکا پخلو باندې د اروپایانو پخلو باندې داش سم کوي ولی متاسفه نه دا کارونه کېدل بنا ان هغه چا چې دغه جرمونه کړی دي نومونه مشخص نه هغه باید د خدای پوره باندې او د دغه ملات پوره باندې خپل محکمې ته حاضر شي او سقعه یې مونږ د څه خبره ده مګری وخصب دې د خدای پوره باندې دا جواب وایي چې دوی د اروور کوټه ودنه وتهل دورياندار بي عزتي وکړه د امریکای سره څنګه پر څنګه ولاړولو او د خپل وطن خلکه دغه وتکی سب د روزاني او مخاور او بناوري او بایزته قومي مشر دی د شورا رئیس فاتاسو وی دی پهغه وخت کې زما د دغه خبر په یاد چې 2 د اروپایانو سره د امریکایانو او استرالیانو سره د خبره په وار وار مطرح کړل چې تاسو د افغانانو په کورونو موږ نه وځي مسجدونه متلاشه کوي شتي م biases یې عسري متلاشه کوي مګر چا د دوی خبره نه منله هغه هغه څه کوله چې د دوی سره مددگار او قوتونو کوله متاسفه کله چې بیا د دلیل وړاندې کیږي لا ښونه د بهرني ځواکونو له خوا داده شي معلومات هغه کسان د چکورډینټ منترکومون خبر نه او معلومات مونادر لودل دوی دروغ وای د ځکه چې کوډینټ دوی د خپل منابعو په واسطه باندې اخیستل زموږ د کشپو استخباراتي منابعو معلومات ته دوی ارزښت نه ورکونی ډیر داسې وخت شوی دی چې زم موږ د وخت نه جمهوریت کشپلو استخباراتي ادارو دوی ته ویلي چې پر دغه ځای باندې بمباره کوي داغه جمهوریت څخه د قندوز پر مدرسې باندې د بمبار په اړه باندې د هغه وخت د امنیت ادارې منابع دوی ته اسناد ورکړل چې د ملکي کسان دي د طلبا دي تاسو بمبار کوي کم وخت جرمنیان او د ټیلو ټانک په قندوز کې وښتل دوی ته ویل چې حالت ماشومان او شي جناسته دا شین سترګي اروپايان دا د بشر د حقوق ناقضین د بشړ د حقوق ټون نقش کول چې همداغه اروپایانو او امریکایانو د دې ځای صاحب تاسو وګورئ د افریقا څخه تورپوست د غلامانو په توګه باندې چا بوتله انګریزان وبوتله اروپایانو وبوتله د هیوادونو اشغان د چا په واسطه باندې وسو د نړیوالو اروپا یانو په واسطه باندې وسو منځنۍ آسیا هندستان افغانستان اوس هغه جنایات کې څوک کوي ناتو کې ویناتوت پخته ناتو یعنی اروپا امریکا بناء د اصلي جنایات او اصلي اجرا کول کې امریکایان اروپایان دي باید یو محکمه تراکش سي کنن می سي سبا د دوی پوڑا دي باندې ماشي او محكمة هغه هر ملو دایره دونده او ته کیسه پتاسو جرایم څنګه ارزوې په افغانستان کې بهرونی ځواکونو بسم الله الرحمن الرحیم جنګی سلام میفیلی تاسو ته لتاصه محمدی او دکتور صاحب حکمت افسر ټول کارمندان ته لیدونکو و علیکم د دې جرایم که زموش په محکمې کې او زموش په فکر کې هغه اسلامي کې د باندېونه وای په دادي په بشری فکر باندې د خبرو تو کو یو زلم او وحشت چې یو د عام خلکو سره کوي ینا لريوالو ترنامه لای نشي دا خلګراغ په دی افغانستان کې دا وکړ لاغه خلک زو د ساني شید ډاکټر صاحب حکمت شنو کټ اشاره وکړ په روزګان کې په دیراوت ول <سؤال> سوالي کې په ککرکه کې بمبار وکړ وروځم و شیدو ما شمن سر موږ لا ټول سر راټول وکړ او یا نه پدې مخ کې دا جمله مدان وره خون په کول کې د شپې بمبار کړیو دا بمباري ولې کړې والته څو <تصوح> ته ورغلي اومه نه ټکسو نشي څو ولزمش تیارل وړه چې د کشمیر رسان مرمي په واکې ده لې په دا واده کټکان کې ده ولزمش تیارل <تصوح> وړه ګرځه د کشبي د هغه پرسي او د آزاد په دغه ځای کې طالبان وو نوموش په دغه طالبان بمباري تا اجه دی بولمش پنځه اینچ دی چې یوین چي وینم اغي چیلانو خردروه ټکا نو وسې ان وامه سړی ټکان چیر وو ټکان پولیس والے کی بند و دغه پټه سانجه کې چش دې دغه غوړ زول ما شدا خلک ولې دل دا یو په کک په جنو باندې و د خون پر کور چې په واده کې اول شو کې بم بارو کی څنګه صاحب راغی حالت په دوم کدان کې په ککرکه کې و کی اویانه فار د معفشین نشي جوړ کی معفشین مرولار تر ماشه مې ټولش پابسټوک ټولش پابسټوک کی اویانه فار شې و ماشمانه پښهادت ورسول د ادم ووعدو کوزا پرې وځي وسل امل کې وایي وو د روسو ووعدو کوزا به بل پیرا د خنځاد خلکو په ماجد کې پدې راوځي کوت دا یو کېټ تقریبا 385 نفر شته او مایشمان په دې مسجد چې نه نوتلو فداسه چې نه نوتلو دا چرته له خیاشان وو د غزا سره شپره روان وو د طالبان مشکک شپ کړی ند دلته افغانی و خبر ته چای چبال کاونی بلتور کاونی بلتور کاو فغش په د خپل کوچ سمور سره تماس ونی ویدولس والي سره تر ویلايات تر احمد تر محمود تر پیاټي وته سپیشل فورس پورې د دوی تر निजामي پرې ټونس سره زم ما په شمول پاجي پول ام کومندان خبري سره کوي چي دا ځای نه دي ام ولسوال سره کوي ام निजामي سره کوي ام ملکی سره کوي ټول سره کوي خود غ امریکایانو دغه اشټرلیانو دغه وی خبره نه منل د یو خبري جداګه دریاځنه ورکوي چې په سر کې شيارځي ما چې بسارلو تلو د خلک بمراټولو سره ځای کول زما کو دنيا چا ورکوي خصتا هغه جاسوس په یو سړی په جاسوسي ډول خونه هغه جاسوس خنونو شکاره کوي نو توڅه پاوی توخه ککټو واکې ان امریکایانو نړيوالو یا اشتريانو تای سپاخه له ګسام خلګلشتي خل فنونو وای چې هغه پلانکی سړی وو د پلانکی زوی یا افغانۍ و یا خارجي کوزینا دغره کړو وو اوه معلومه خبر خوکه دا د جېس خمنمیزه ک عکس موږ خبره منه زموږ خو نه پاسر باندې و خاتې زموږ خو نه پاسر باندې و خاتې چې دا زای نه دی راشتي وای دا خو نه کې ځایونه ودی دا خو عام خلک ودی ولې نه مده په پیومانه نه نه څه چې د امریکایانو ځړق ورسره کوي په چویری ولوسوالی کې شرابان بار و کې د دوی خلک شرشرین په شهادت و رسول و نه کوت پس څرخون کې چې دا نه به ګونه خلک په شهادت و رسول د خپل ګول نه منل وسته به يم وایې چې ما شمان و د شیزې و راښینان دا به واده وړه د لالتو د پیرټي واده د کمپاین مخته واده و جوړل یا وبدلته راوتې نه بل جبره ووتې ولدا زنه په پيژم داتې معلومات وقیده طالبان وژنې موږ نه لیوال <سؤال> بدنامي اثر د په بمبار کې جماړه مو جلي دي د زموري زو دغه طالبان نه چې وژلیشته و او نه دلته طالبان و نه دغه زيده ټک نه دغه زيده جنگو چادر ته پام کړشته د جزا د خلکو زما مې سره پهګه ځکرو ولاکه یا طالبان په خدا کې اټکان ولاکه کمربند ولاکه بشو یو کم زدياتې درلودلي د خلکو چې زړه به وښتل هغه کول دزله به وغه شتل دغه ځان به فرصت به باس خاصه هواد و دغه ځان هواد کی لس یو د امریکا یان داشر لیان د هلانډیان دا او رپایي ټولنه د ناتو دغه لس یو چې د چاپشتنه چانه کوي نه پچې چې نو چې د روزګان حساب ته نه پچې چې نو چې چاپشتنه کوي خلک پراته خپل مړی به نوس راخستلای ول ولی ولداد Taliban خلک به ویله به چې د Taliban دا Taliban راغیږي کبه د مشمان ورو سولدا Taliban وږي دا کوم ژوند دی وځي، آي سړی خو ستابم، بل ما شم وړ کړم. خو تم نه تاب بنګی کړی دي نشه، نه مونه شایو. وان دا تامره کې یو ندی لاس نه دی شلو چې ناتو کې دغه شپټرین کوټ کې دغه وړه کې کوي په دې یلمن چې دغه په پراکه کنده کې په دې زابل کې ځني کې راځي دا من ته گیب چرواخله. دا شنڈه نسخه شلو، دا شنڈه نسخه شلو زړه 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 پای په نورستان د لريجه. ولاسکاله تلاسکاله شلکاله په د اکر شبانګې پکیا خوست جلال آباد دغه منځ کې پکشي کې د زړه شندنه کنده یلمند روزګان پران نیمروز ولاسکاله تلاسکاله په د عزا باندې ګره ما جګړه وکړی دل د امریکایانو د چاپې په نامه باندې د د د بمبار په نامه باندې په بل نامه باندې ام خلګې واخل بشادت یو رسول ای بس تا بس تا وونه بس د خلک میراث کړی چې بس تا کول کې سړی نه دی پاته د دغه سړی نه دی پاته چې وځ د امزکه چاته وکی دا کور کله چاته وکی دا صاحب چاته وکی خلک به دغه تعالیات مخ پاتیا چاته واد کوم شه د زس شایهم د یشان چپاتیا چاته واد کده چدی وای موږ نه لېوال و موږ نه لېوال د زمری زمون ولې نه محکمې کوي داخل اشلې نه د محکمې او ته جوړ کړي دا نن نه که شو سبا ای لکو بیرته را ګرځو مخسره پاتشه بی خيز يلمد افغانان سره دوی زم په دنیا کې په تاریخ کې نه دی شوی لکه د افغانانو سره چې په ده اصل کلن کې اودې یې شل کاله وخت ورسانو چې وکی د غایره چرغ لیدي کړه ته کوښنه شامه لیدي هغه خپل واس کړي دي زمې کړي دي وقته مخته وړي دي خپل زورش کار کړي دي په می استعمال کړي دي اته په سر ګللاي غول زولید 52 استعمال کړي دي نو نوې خبرې په مخه راغلي زم ځلمون سوي جاګه دي په خاطر باندې ځلمون ما په نظر دی کول چې د پښتنې سره نه پخلا رسرتې نن اعتراف کيده بسنه نه کیچوي مونږ ته وجدان عذاب را کوي مونږ ظلمونه کوي زما د تو وجدان جده د صد خپل خو مزه کور خراب زمږه مشمن را خراب کړ زمږه مور او پلار او وروره په شاهدات را ودس او زمږ پټ قرباني ور کړل زمږه واخس ټک ټک کړو د وجدان سره څکوم و ځخونه په لغه خلکو باندې په یام خلکو پر ټپ خو یم ملم کشېست او حکومت تاسیا سنریوالو تاسیا تش خو ودغه ته خدایي غرامت لري کې نه لري هغه بشري خو بوت لري کې نه خدای کا کې نه لري په پیغمبر کې نه لري نو هغه بشري خو په کومک خو سره لري یو راز رغلي او څه چې ولشوده دا غزما 18 مته اجازه ناره کی از ما د 18 مته شپه خوبته نه پریږی واخ یو دغه غرامت دی خدای پلیست یو هیوات په ساته منځو کرا کی د سپارښت په ساته منځو کرا کی د یو نماینده په ساته زوکرا واسطه وي ما زی لا لته ناشور وای ما ته د شپه خوب نه راجولی ما زمیر ما ته اجازه ناره کی از ما 18 مته اجازه ناره کی نو دیولی کوه لړون سی ته په اقور کی ته د یو часу یو وخت الهه خود په سړک راوځي د ډنبل راوځي په یاد شي امریکایياته یا سره دنايته خو یو پلاړ مرګي د لودا غو دغه تربیادر کول تقریبا 16 کړي کړي وې غو دغه تربیادر کول رواني تکلیفونه باندې اکثریت رواني رواني تکلیف یې بل تکلیف دغه دوی له بده تکلیف شو د مختصي ویچبي د غزين خلک به جعدت ولسي د خلک ځلمنه وکړل دا چې رواني تکلیف ناهي وې دا چې د بش ناهي وې علاج یې تر دې لا پازا بختا کی دا د الله د طرف څخه په یو عذاب وختسوي د دوی په مبتلاسي وې زلم یو کی موږ مظلومانو موږ وچراګانو موږ عام خلک و د چاچونو داساسه خیال ته زه شو رايسته شوراوي ولایتيوم خلګ راغليوه خلګ ډير خلګ راغله دغه خپل مړې پلاس نه ورکوول یو وختال ته په شلا کې پروت او مالدار خلګ او کوچن خلګ دغه پلاس نه ورکوول زیره است شورای ولایتوم دا خبر ما پښې جاده کړل ما بيقي په ورځ ما ډېر نافس هم داغه دا وخت مسئول چارواکي والي ناسي يا د امریکایانو ساتتش نه ده شم کو خب دا خبر ما درو او دا مشتچ مسلمانان او امریکایان باندې نی سبب تللي زموري زو دغه غلطه دا, دا چمچ کړی دي دا امریکایانو په خدای زړه غوښته زیات وواله د خاليجان غوښتم چې دا خبرې کې ته دا خلک پاتسي ته ټوپل کېکې وروره خلګو دغه کم کول نه رواي کوي چې کو دا به مسلمونو چزمش په هیات کېزمش په وطن کې دا وخت چر وای چې ټول نه دغه مسولین په کې چې کوم د تا خلک او امریکایان پروسې لپښ کې د لو د ټولونه baseX په امریکایان کې مثلا په کومو دلایل باندې سم په توګه دلایل باندې مسول بو کسبو ځینې ناتوونه کې جلسه وسره نيسی امنیتي جلسه وسره نيسی دغه د عملیاتو جلسه وسره نيسی د دغه جلسه وسره نيسی د چاپی جلسه وسره نيسی خبره کوزینات ش ش ش ش ولې ده کې خو توه او چوبه د امکو په پنځه د کیکې بوسره په تماز کې سوال وي کنه وای را یو فایې چې باکلیو دوه ګوشو پېدوتې وي وای کنه ووتې ويې په چې زو زمستي پخو په تاسو خپل مخ کې ول چې زما خبره نه منل مونږ خپل کوشنو خبره ته توته ګوره یا د څنګه غوي ملامت وای دا د مش ټول پدی کې دا وای چې مش ټول پدی کې ملامت پیدا غوي چې سابنګي چې مش فز غړ ده باندې کړي سبل تناری وخی د جمهور صفات ویل چې دا مش بې ګناه خلک ما وژدي چا پې ما وخی دا مکو دا غو خلګو تویل د امجرتی یاد کړ چې بعضی داس خلک وکشي کې و چواده بغلې اوس ته بده و چې سړی دابه ګنا وږي تېژنوده امه کوي ماج د خارجان حساب کوي Taliban په کشی کې و وسنو Taliban وټيلي دي Taliban خپل مړی یوړه و وسنو تېشده ملکيان راخېسته جوړه ده زه خولته رئیس شولای ولایتيوم دا شی مولي دي دا خبرې مې تاته کولې شو هغه چارواکوس ګده تېشدلیم دی یو مڼست ده دا شان په کشی کې و دغه دغه کبیب بل رقم تاریخ سي چې تاسو زکه دا خو م نه ملامتوي چې عملن واق د اسلامي امارت په لاس کې دي سوال تاسو کې د کډې کډه په وکی کې چې حساب عبد الله دی خدای د امارات محکمات مو جوته وای رضا ازیتصه هغه څه چې مشکل دي چې چا چ په عمل کې نه کیکلی ده هغه نن هم په سپین مختیصا باندې د خدای په حضور بمې چې نه دا کړل کې اکثره چې د توسخل د عمل ترشدل دي باندې کړې امارات ويزه د امارات چې درلم د حکومت فلان کې اړتیا ده د عمل ترشدل دي خپل د غت ترشدل دي مش په دې کې ځان ته د دې به رات نو حکومت د امارات په اړه وایي چې قایق نه وایي د چا په اړه د امارات په اړه نو دا خود د امریکایانو په چاپو باندې دا خو امریکایانو اصليانو غو چپی و خلی دي نو امارات خو د چپان نه دی وایي جزو پر امارات باز وکم په امارات کې نو زه څه به اوس وکم په امارات کې به وسمشتي دا وسمشتي نازل ځای په امارات کې به کوم خبره لا واخو امارات چپان نه دی و خلی امارات شین نه کوي و امارات له دې دی خپل کودوس خې سنگر جوکړي امارات له دې دی خپل کوته ورغلي دي مرګ دغه بمبارونه دغه شان چې دا وسمشتي تفسیري په وکلې مش باز وکي په دغه وخت کې زه د ساني شایې جامه په یو وخت نه طالب نه دغه زاټک پڅوېدی دا اکثره پر ودا وې سوي دی دا اکثره پر خوشحالي سوي دی اکثره پر اجيروس سوي دی اکثره اکثره د خلکو پر جرقو سوي دی اکثره د غبن باندې او د شان سوي دی دا د خلکو پر تجمو سوي دی په مشتسکي جراګه د مړي جوړکیم جیش کا سنایست یو بلې جوړه کیند د و کومو تر ما بین اختلافات 15 پته کسه خلک بلک چینه د کومو مشران چې په دای زخر ګسی ویډیوو کښ کې د سه باندې سه وی چې وسمو جوړ و دی ته ویلی و چې روړه اماراته جزا کړی و ته دا جزا کړی و 15 کسه طالبان په دغه ټوله کمت راوړی شپږ کسه طالبان په دغه ځای کې و دغه چې وسمه ته یاد کړ 15 کسي یې یاد کړ څو او د ماته تول زوام ک و وسره د ب منوز موږ افغانانم د بای جاولند خلک وسره موجود وود و, و, و دا کدا نه وای وسره موجود دغه شنیم تور شپنه جوړېدلله کغه کوچ کول ډاکټر سید محمد اسلامي امارات په څومره دیامه خلکو حقوق تر رسیدګي وکي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل النار على خليله بردمه سلامه وانزل على عيسى بن مريم مائده وطعاما ما بعد طاسته تا د بحث ګدونوالو طالبونکو او دین کو ته سلامونه نک هله وراند کو على کوم قسمت چې د خریجانو یا د امریکایانو ظلمونه یاد شو د ورونو لخوا په دیوایلو کې زه هم د ایو صحنه شاهدوم چې مخ په کابل مایوند شفخانه کې د اطفالو نستاجو هرکاله چې د اسلامي امارات د غوالنې نظام سکوت شو نو ټول خلخ د خوست طرف ته ولاړ دي د لپاره هرکاله امریکایانو د افغانانو سره یو زدن لرلای دی اغویا بشری حقوقی تر خپل اندنه کولای خمه په یاد دي باز د دما خبره با اغه وخت دیغه صحنه شهیدان هم اوري په خصوص کې مټا چنه کې د جمعه تقریبا فکر قوم جمعه او خروجاو دروږي په تراو باندې خلق و چې د ما ټاچ نه جامي جماعتو په هغه کې د امرکیانو لوخه په ډېرې بیرحمه سره بمبار وشو حالته زیات تعداد خلک شاهدان شول او زخمیان شول د دې دپارچه د امارات مسؤلین خنور دی وکه نيسته شي و د غختل چې قانونا یو پټو زینو ته ورسې نو د امرکیانو دغه ظلمونه په افغانستان کې کی... بیرته راګرځو مخسره پات شي شغلوري ملامتګي اول سوال دا وی چې ول اسلامي امارات غړو دي خلکو له کورو استفادہ کوله ملې داده چې بلخره مونږه امر دغه کوم کارونه چې مخکې ورونه ذکر کړل په دې کې خو اسلامي امارات د بمباره په داس حالاتو کې نه دي شوی چې اسلامي امارات د خلکو کورونو ته ورغلي او غاکور امریکایانو بمبر کړي وي په داس حالات کې وای کوې اسلامي امارات بدلتا ملامت وو ګورادو چې دغه بې ګناه خلکو او عجل دغه یو عقدمان خلکو د مسلمانانو سره یو عقداوه په کندوز کې په مدرسه باندې چې بمبار وشي طالبان مدرسه ته تا طالبان نه تلیو کوم نظامی پلان لري کوم عملیات کوي او مدا قسم ته چې په دننګره په کندار کې په ننګره کې په زابل کې په مختلف پو ودونو باندې حمله وشول آی اغلطه کا داس وای چې په واده کې Taliban نه وتل وای دی واده د ساحه صحنه نه امریکایانو باندې یاد دولت باندې حمله کول خو Taliban به مله مله دلته دلال چوړاند کی وای دی ټولو قیافه ووا لباس یو منتفکیک نه شوی و ز یو ډاکټر یم خو مخه قیافه داس د لکه وته نو د خپلې معنا نه دا چې باسبه ملاه او منو ما وژنه افغانستان خلک چې دی د دوی ټول دو دو مسلمانان دي په افغانستان کې داسې څوک نشته د کندهار طرف ته ورسغان ته هلمند چې ته ولادت شي اغلطه دی امي سړي د ملاه پارک نشي کولای زېو صحنه تولانه ما غلطه نو ټول خلک هم داسه وچه خې سنتو باندي جامع برابرې په کندهار کې لونګټي ټول تړلې وي چې هر کله الموند مکوو الموند ځان ځان تکو ما ور ټول چې راځي د الموند په جمع ووکو و يمخه که خملانه شته بل اخر زو تر مخته شوم جمل مون ميورکاي دغه په دې معنی نه ده چې چا ګيره وي یو دې وچا لنګي وي نو یو چا پاتول نوي کړې دیږي جامعې ته ټول بمارکاو تصویر د سړاندې سوي وچه طالبان اسلامي امارت غړي لونګي واسکټو کالي پر ځان کې نو تفقق نکید چې څوک کار د څوک طالب زه وایم کړه د اسلامي امارات چارواکي هم په دغه ځای کې وای ک په روختون کې د امارات چارواکې هم وای ک په واده کې هم وای امریکایانو ته د دوی د بشريت ناري وحیده مناسب نه و چې ته په عمومي مجلس باندې بمبار وکړي ال تکا داسي او طالب دوی لیدل وي چې ال ته مصالح وي یا دغه ځای نه هغه کور هغه واده ام درسه هغه وروختوني یو قرارګا ورته جوړ کړي وي دوی به حق لرې چې وروره خپدي زیره په ما نه دز وشو ګور دوی داسې جنایتونه کوي د لزای صاحب چې د خلکو په وخت دی مور په لار په وخت به ایزو راووس په بم باندې ورتکه نه او هغه به دوی په وخت کې شهید کوي مورب چې غواهلې آلتا بي زوي په سپي ورته وداړه دا غ جنایتونه دي ګوره چې دا دي افغانانو په مخ کې شوی دي هم ام دا امریکایانو کړې دي د آلتا په دروغ جنا دی بشره ادعا کوي خو دلته دا غ څه وښول چې موږ تاسو ولې دلدار نه دي امارات په وایو نه بل څدا په امارات سفار په ډول له خلکو نه استفاده کاوه دا دلیل سومره سام دي چې لامل امارات په هیڅ وخت کې دا سه د خلکو نه د استفاده نه کړي خلکو په ډوډۍ ورکړي د خلکو په کور کې به اطراحت کړي خو هر کله که دوی عملیات کول پيایي ول وسوالۍ بندي کول یا په ولایت بندي کول د خلکو د تهجمون نه د خلکو د غنګونو نه استفاده نه کوي دا په حقیقت سره وایي دا د جمهوریت خلکو ماني د بد امارت ماني د عام خلک به اومي وار وار منګه بور... جمهوریت کې د 10 سال راج کړي او مسول چارواکو ته دغه وخت وکمني ته هم هم د دلیل وړاندې کړي چې ول د کوروناستفاده کې کله چې د عامو خلکو لادرس استفاده کې مجبوره شامل وکړو خوګور زه زته وای. تاسو وایم تاسو دغه د مطبوعاتو د لارې ده او ته کی څه بده د موامغه وخت کې د شورا رئیس وو په جمهوریت کې وخت رکړای دی او همدارک سمته دا ته هم وای نور خلک دوی کچیر ته یو داسه واقعیا شي وی چې په مغه وخت کې امریکایانو په یو ځای باندې بمبار کړی وی په هغه ځای کې طالبان موجود وي خو مخ به یې ومنو رایشی جمهور هر ځای کې بچاغه وشو لمدغ افغانانو د عدالت <سؤال> چې واغه Taliban خو خیر مقابل <سؤال> جانب دی د امریکایانو خو هم دغه خلکو بچي وهل <سؤال> چې وور عدالت <سؤال> امریکایانو بمبار وکي بچان به وړ وړ مشومان به رسلي و چې دغه ګونات سوا رایشی جمهور څو ور رغل خوست تل <سؤال> دی نورو زه یو تل دی د بيواسي جړل دي امدغ کرزي جړل نه دي تاسو باندې د خلاص خلکو بچي دماغ وس نه تا و بي جړل ګور عدالت 10 قسم تا واچي واڅ واک دي حکومت نو د ریشي جمهور وخت نو وخت نو په یوه ولایت کې با امریکایان لاړ خلک به باندیان کړه خلک به ونی ول خلک به بمبار کړه ولې به دیاغنه نو خبر ډاکټر سیب دا سوال نه د چز ما رساله د زی تر تاس ورس سم تاس ځواب کئ بل خاطه اسلامی امارات په دې ملامتې وي چالت ک ملکي تلفات دي خو اتم دمو خلکو په منس کې مثلا بریدون کې دمو خلکو ته تلفات راوځي ګور ز زو دا وایم په دې کې هم هیڅ شک نشته زوايا میچ د امریکایانو نه بد سوال وکو کچیرته تا دغه Taliban واقعیا ترورستان وې تاسو ټارګیټ دوی وې نو د شلکارا بربدی نوروستا جهه مطاللبان بنديان کړه او هم Taliban مړ کړه لو هم دغه دیتاپه غه باندې چې د دې طرفه هم د جمهوریت عسکره راغه مو هم مړ کړه خلک هم یتیمان شول دوی دواړو جنهونه داس نه و د جمهوریت له خو... طرف نه خلک مرشل دی معرت له طرف نه خرابونه شو ل بیر اخره نتایجه شو ام دغه امریکایانو په دوحا کې د طالبان سره چې دوی به ترورستان ورتویل دی غو سره موافقه وکړه راغ وسله افغانستان ته قدرت تیرا وستا او هغه جمهوریت سره د ټولو امکاناتو ام دغه امریکایانو سکوت کوي ورته ګوره زوایم چې دلته ام دغه خبره ده چې د امریکایانو ام دغه ديني خبره چې الكفر وملته واحده ګو پار هیڅ کله د مسلمانانو غمخور نشي جوړي جام ول سپورڅوک پری کی دا قیمت دی تاوان زوایم چې د ملت ته هر وخت پیخدا د ملت خو کا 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 د کوم حکومت په وخت کې دوی ګراوګن شوی دوی بندزولم شوی دی دوی مړ شوی دی دوی باندې شوی دی دوی ته تاوان رسیدلای دی د امریکایانو په بمباره کې ګور دغه ملت بمبار شو دغه ملت بچان دی لاس اور کړای کوم امریکایي د کورته ورغی تاوان ورکه د طالبانو طرفه هم هم داسي کومځای کې بچی بریډ وشو ام دغه د ملت عام خلک په کمره شو کپو خورونه کې به وک وک بلځای کې به آی چای هغه ور کړای دی وباو ولې چې خدوې جنت او لاړه بس جنت یان فوټ د ملت قیمات نه د دې تاوان پری سوي زوایم چې په خوځکه موږ یو نفر ده نوم بیناخ لمغره چاته ویلې وو یو وخت چې جمهوریت ولا و درولای وو چې ته څوک چې طالبان خدي او کات جمهوریت ولا بیا طالبان و درولای وو هغه ورته ویلې وو چې هم جمهوریت ولا کدي هم طالبان خدي د ګوننګار مو خو موګ نه یو ګور هر وخت کې دغه ملت ته تا تاوان رسیدل وس ګور دغه ملت د د ټول توان پرې کوي دغه ملت بچان د ملت خويندې چاغه د دي په مخ باندې مکت بونه باندې د هم دغه د ملت بچان چې دلته تحصیل کړي دي وس دی به مړې د پارا دي خارج تږي ځان د میانو خوراک کوي ولسم معلومات د خپل هميشه پور پرې کوي ګور د ز د وایم چې هغه ملت چې وې د ملت وي چې هغه وې ملت نوي هغه د ځان سرنويش نشي ټکره هغه په خپله هم د پرې کوي ځان به پرې کوي زوی ماچی په هغه وخت کې کله دغه ملت راپورته شوی وای چې دوی مناحکه بمبار کېدلې هم دغه سي دی وخت حاكم پوراندو درېدل وای دی ولی پوراندو درېدل وای جمهور تویل او چې جمهور چې تر زاړه خو دا معنی چې تواک نه لري پرېګ د د وخت پرېګ د ملت به دومره نه ورک دی هر طرف پر وړاندې بای درېدل هر مر د هر طرف پر وړاندې بای درېدل وای ګور دغه ملت توس دومره خور ملت ده چې دا ملت توس د هیڅ په وړاندې نشو درېدل دا ملت کا نن د خپلو حقوقو دفاع وکي دا ملت کا نن راوځي او چې زه د اماراته طالب چروه کې د تعلیم حق واړم په دې کې هیڅ شک نشته چې دا ملت به بیا په بل نوم باندې وځل شي چې تاسو د امریکانه ډالر راځي تاسو د بل خلانه پرمایشت درکول کیږي خپل حقوق نشو غوښتلای دلته که هر خبره وکه که په دې ځای کې یو خبره وکم سم دسی او ټاپه یو چا بندو وهل کیږي دغه ملت خو چې دای د دا ملت په حب د تاریخ کې د مظلوم ملت د خلکانو په وخت ټول خلک د 200 ملیون نفوس خلکانه و خو هر کله چې مجاهدین راغله د ملت ستاسو او تیرکړه کنه د ملت دو طرفه قرباني ورکړه کنه د جمهوریت په وخت کې خدا سے نه و دغه ټول خلک امریکایان او چل منځونه نه کول چارو جن نه ولا تاسو د جمعتون له دل په جمعتون کې به څومره راشو خو حالت د 10 فکر ورکول شو چې افغانان کچ څوک اوسیږي دغه ټول امریکایان دي دغه ټول مرتد دي دغه ټول دغه د امریکایانو طرفدار دي خو ګور دلته دغه خلک و چې یو لته په بنحکه بمباري وشو کټاليب هم مړشه دغه تکفين تجهیز تا به د افغانانو کو دغه امته خلک په وچه امریکایانو ته په ولاړ وچورو ولید د دلته دلت داسه بمباري بم وکړه خو دغه خلک هم د دی خو اباد د طالبونو باندې زورول کده ډیر خل بمداس نیول کده کنه هم دلته باندې ولکده په ریاست چیل په نور ولایتو کټوله کې په بندیان او شد طالبانو حقوق د دی غسر لاس لري خوغه به مخلص وغه به مسلمان و اب طالب نه و خو خياني او مسلمان به و هغه به د مسلمانو د حقوق دفاع کوله و زه همداسه کایو څوک د مسلمانانو د حقوق او دفاع وکي ودې که شاک نشته چې باغې بندې دا تفا وهل کیږي چې ولاتبه یو چاسره ولېس بعد نن خپل هاڅنګ او غوړیغه تاوانغه تلفات دي تو را وختي زوایم چې امریکایان او نامدغه ولس باید غوښتنه وکړي چې کا چیرته افغانستان کې د ټا ټارګټ طالب وای نو طالب سره د ولې بیا جوړو ولدي زمر کرم ولدي طالب مړکای هم طالب ته تب تبعید توان تب تب ورکه او هم د افغان ملت ته توان ورکړي کدې جمهوریت اذكردل ته وجل شوې ده هم امریکا ملامتې ګرم ده او ک탈یب وجل شوې ده هم امریکا ګرم ده دواړو تبعید کډې افغانانو سره مال هرہ قربانی ورکړې د امریکایان باید دوی نه بکنو غوړي هم د طالبانو نه هم د افغانانو د ټول لغوان ملت نه امریکایان نه د نټو په چوکاټ کې ټول بهرنيز واکونه ګوره د نټو چې جوړه کړي د نټو د چا تاثیر لاندې ده نټو ټول د امریکا تاثیر لاندې ده د بشر د حقوقناره و هي بل یو بل نوم باندې اخګړې د خوځېر تاثیر د امریکا لاندې ده ګدا دوم د نټو په چوکاټ کې هم امریکا راغله او مستقیمه امریکا راغله د افغانان د لپاره حکومت هدف دوی راغله په کوم هدف و وطن ران وتل <سؤال> کې هم افغانان ملک په وتل <سؤال> کې هم ملک مننه کوم بیرت را ګرځو بیرت را ګرځو مخسره پاتشي ډاکټر صاحب وکمد باید بهرنی ځواکونو مجرمين چې جرایم تر سره کړی څړول ماکمه سي علي زاي صاحب نن نه نړی د زور نړی دا عدالت عدالت انتظار په دغه وسنی سیاسي او نړیوال جوړښت باندې انتظار نس کېدلی تاسو وګورئ هغه هوا چې لمړی ځلې پر ملکی وګړو باندې اتم بم استعمال کړل اغه د امریکا پوت پنتاګون دی آیا چا مجازات کړله د ویتنام په جګړه کې تر 3 میلیونه پورې ویتنامیان وژل سی وی او زخمیان سولې آیا امریکایان محکمه سولې د لیبیا د عراق د سوریه د افغانستان د یوګوسلاوییا په اشغال او د منځ وړلو کې د امریکا او د ناتو جنایات چا محکمه کړله د دا نه عدالت غشتنه د هغه چا څخه چې هغه جنایتکار دی زما په باور باندې چې درسته نه ده دا دوی خبرې ته چې نړیوال او موږ افغانان باید په دې باندې پوسو چې د خپل حق د غشتلو د پاره اګهحنه مبارزه وکړو نن فرانس په ور کې سمځي شارونه سقوط دي ترافیک د منځه تللی دي ځکه چې د په خانی اشغالی الجزایر یو ولسکلن الک یو فرانسوی پولیس په پو وویشتلی شهید کړلی د یو الک په خاطر باندې نن فرانسه د فاجې سره مخ ده دا ځکه چې هغه ځوانان چې دلته پیدا شوی دي په فرانسه کې لوی څووی دي مسلمانان او غیر مسلمانان دي د ري افریقایان دي هغه په دې پویری چې د دوی حق څه دی د دوی سره څه چیرې وي مورځ افغانان باید د ایلات او د محلول په فرمول باندې څه جنایات سپیشل کال کې څه وی دي تون توجيه کو د امریکایانو او د ناتو اشغال ته بله طالب د جنو کړنو مسؤل دی هغه به می چاودنه چې طالبانو کولې په هغه کې تراتیاسله نه پوری ملکی خلک وژل کېدل هغه مېنه چې دوی شوونه مګر املی زای صاحب نن ولې دا پروصه ختم سوی د طالب ولې نن ځان ما جنکې طالب ولې نن می نهځي د ځکه چې اشغالګر ختم سلو اشغال ختم سلو لوک امریکایان په دوزره یو کې نه وای راغلي چې داسې چې موږ دومره تلفات نه وای لیدل موږ دومره د هوات خرابې نه وای لیدل بنا ان د ټومو خبره ترشا اسحراق او د اسحراق کدو جنایاتی د دوی محکمې په دی باندې کیږي چې موږ د یو ملات په توګه باندې پنړیوال سټیج کې د جحفور تک اووي چې موږ خپل حق په لغواړو بل د خپل حق د ورسلو لپاره ووسو او اغاهنی لاټو و اوس پنړیواله کچه باندې د انجنونو د تعلیم او تپې د دروازو د خلاصونو لپاره یو کمپاین روان دی په زرګونو افغانانو ترشا ولاړ دي او همدا وایي چې اسلامي امارات ظلم کوي استبداد کوي چې د انجنونو شونځې تړلې ده ولې دا خو موږ کولای نه موجود ده پام او پابل باندې څه راځو دی خبرې چې د دوی د جنایتو د پاره د دوی د جنایتو د پاره باید اسلامي امارات لاس پکارسي ما په خوورت ویلی و چې تاسو هر څه دوی ته په توافق به ورکوئ د دوی د خوشحالي د پاره لکه مخدره مواد چې د منځه یوړل د دوی څخه یو روپی وانه خستل ستاسو حقونه چې بسګره ته مخه کوي پروند انګلیسانو اعتراف کولای چې دا معجزا وله چې هغه هوا چې د نړي شپږنی وسلنه مخدره مواد ته ونیدوله هغه یو دی کچ تراوست د هیڅ په حساب

اغه هواد چې ویل چې تر هغه لري دا ابلورت خپل بایدن اعتراف وکول چې ما درته ویلی و چې د طالبانو پراتک باندې አልकायदा مہرکیج تروریسم مہرکیج په افغانستان کې صلح راځي دوی د دې دا اعتراف کړي ووس باید مش د ملت په توګه باندې د دوی څخه نه आवाज دات چې دغه څه تعاون وغوړو چې مش تر رسول دي بلکې مش باید مش نړیوال حیثیت او عزت درته راکړي نړیوالو <سؤال> سازمانونو کې مش رسمیت وتی چې سفارتونه مو فarsi اسلامی امارات ته پنه وا ورطوار... دا کچا باندې رسمیت ورته ورجه جمهوریت ملت وطوګ باندې وکولای شو چې خپل حضور وګورئ ډاکټر سیف دی انگلستان شاهزاده چې خپل وایي چې ما د 17 رڼ دانی په ډول افغانان ورزال دی استرلیي سرتیر له خو اعتراف کیږي نور ب... د امریکایي سرتیر خپل وایي چې پروانی تکلیف باندې اخته دي دی. د دوی سره د دغه اعترافونو سره سره کوم برخرد ووسو علې ځای داغه قوتونو خپل نه دی راغلی دا قوتونو حکومتونو را لېجن دی بودی جای ور کړی دی پیسې ور کړی دی سلاي ور کړی دی د افغانانو د وژلو د پاره کم وخت چې لمړي ځل د پاره انګريزان هلمنت و لاړل نو د دوی د یو دوه ټولي پرسونل راغله په میواند کې د میواند غذا په میدان کې د خپلو پاتسو خلکو عصار لټوله دا هم د مایوان د جزا خبره وله چې دغه نوچک شازادګۍ رغلن په هلمند کې 15 ملکی کسان ووژله او وايي ماډه هليكوپټرس خدوې د 20 مل نه کپسونې چې له افغانستان چوله بناء جنایتکاره فرض نه دی جنایتکار دغه حکومت نه دی جنایتکار سرمایداري پانګوال تولنه ده جنایتکار جنایت غرب دی جنایتکار ناتو ده او د دې ټول ترشه جنایتکار امریکا ولاړه ده امریکا باید محکمی تراکش امریکا باید د بشريت سره په نوې اصل باندې ژوند تراو واستون چې د امریکا انحصار او دا باید ختم شي موږ د یو ملت په توګه باندې حق لري چې د دا دغه سیوی لوی نړیوال مبارزه هغه سرغندويان وو لکه تروسه فات سی وی او لیدا کارمو جاله تا کولی سوت چې یوالې وساتو هدا قد نظام په ملاقړ باندې هغه څوک وکوي چې په شرعي اصول باندې مجته واجب دي ډاکټر سیب دلته دی یو افغان دی ویني بایت سو دا وال تشکیل په نړیواله ست د لوی قدرتونو کوم کس لمن زې څمره بیل لري دوه قسم دی یو خو مادي لحاظ باندې په دغه غربي هوادونو کې هر فرد بیمدي د ورخه مې د یو هغه حکومتي ټولنیز عامه د مرده چلرې یو هم مثلا که په یو ترافیکی حادثه کې یو څوک وژل کیږي او غو ډاکټر یې پنځه شپږ کلن دی د ته د ډیر ش نورو پاتو قانونو ماش امتیاس family تور کول کیږي دا د د ژوند ارزښت مګر په افغانستان کې خو نه د ژوند کی ارزښت نه د ډاکټر د ژوند ارزښت نه د عادي وګړي داسته دی دا. غربیان مسته تر حیوانانو هم تاسو پیادید په کندهار کې هغه قاتل امریکای ورغله سادس چې درست کله یې په قتل باندې ورسولې جنو سایدې وکولې هر هر نفر باندې ولوس بنظر افغاني ورتوار کړی دي بناً د دې د ژوند یا تاسو وګورئ کوم وخت یو اسرایلی ملکي ټونه د غربی رسانې ناری وی چې فلسطیني تراهر یو اسرایلی ملکي مګر پرون تاسو د اسرایلو بمبارونه دل چې فلسطین مسلمانان فلسطینیان شهیدان کړل څوک یې پښتنه نه کوي نړی د عدالت او د غیر عدالت ترمنځ د مبارزې نړی ده تاسو خپل حق واړی څوک یې تاسو ته نه درته کوي چې تاسو خپل تر لاسنه او تکي څه وخت پاتریس چې مشخصه ځواب کې ولاسته چاته روان را سوالي افغان ولسته افغان ولسه چپا سیاستونه کوون را سوالي سیاست چپاسي رهبران دغه شنه سیاست را ولي دغه سي وهلات را ولي چې د ولست پڅټ کی وروخي بار وايي ام د ولست واضح کی د چپا سیاست د چپا سیاست د ټاکاراس هم د تخفل د خلکو سره ټاکاراس هم چوي نه لريوال سره ټاکاراس او چوي لري سره شات راسي اوس حساب د از مش ټول ټوله کوته تا ویچ سوي داغه ټولې حساسې دي چې وګورئ چې لاس دې نه خلک اتموند په کلاس کې موجود دي چې دغه حکومت د مرکزي حکومت جوړسي په مقابل کې ډالو ته جوړي چې مرکزي حکومت جوړسي په مقابل کې ډالو ته جوړي بس یو لاس پکشي کې یو ځای پکشي کې چې څه چې دا بیا دا بشه اچول کېږي هغه حکومت څنګه خپل وخت کې پاسي بیا بل پاسې دي دا چې شي دا سمجه تاسو ته نه دي داز دا موږ دغه دا څنګه حالت چې موږ دغه حالت راسوولي چې موږ اصلې چواک راشه ده د خپل مخالف په نظر خوشنۍ ورغلي دي نظر اتراله ولې دي پښښې کوي سپکې استعمال کړي ریسپیکیبل دي خوشنۍ کبل دي دا یو او دلته هغه خپل اره کړنه ده ځان چې د اره کړنه کوي هغه کړنه حق بوللی ده سمي بوللی ده دخل ګده د خپل کې ده پاره پای پشیاګنه بوللی ده هغه چپاتلې ده د ولست سره کوم شورا نه ده کړی د ولست سره خچاپشت نه ده کړی ولست چې و چا خست دي ګر سره کې ولست د شالت رسولې له کده کومه حالت له کده غو د زکو مساله دغه ولست وس څوک وایلی نشته اوس موشتې دې نه شي څوک وایلی چې و چاته د یوې سره کم کیږي او کومه تی بند کړی ده خبر بلانا چې بشکي کوله راځي عالمان سره کېنو راځي مليان سره کېنو راځي دا کیسه سره پیسې لکه وندا کیسه ټیجه دا کیسه د کم نه کوله چې به کلته کوي دا کم نه دغه مخالفت یو بد سړی ته تیار یو سټي پلاس ورکو غوته ولی وکو راځي دا خپل کو کنه مساله خلاصې کو که دا شو مساله بل مسله کار مساله خلاصې کو که دا بشر حقوق مساله خلاصو کو شته عملیات صاحبانه خلاصنه چې چې دا شو په اسلام خبره چې څنګه تخلصي ما ته نقطه دغه چپ سره پاتزول بند پاتزول دغه خپل نقطه خلاص یو وخت به غواړي ک نه غواړي د هر ورس 500 د خوصبای د اوله ما را غواړي د 700 اوله ما را غواړي د مسله کې 77 ولیس سره یا 16 کې ډیر داخلي ياس دواړه د لای لوړاندې کی مخ کې ډاکټر صاحب محمدیم د لای لوړاندې کړل شي په دغه دغه د لایلو باندې غوي بمبارد کول بهرني ځو کنه هغه خپل د لایلری چې مونږ تفکیک نسوي کولای ولست سویي او ولاس په دا که ما شو چې وټه کې د قرباني ورکړل شي شو چې دا ولست امکان شنه دی وکړي که چېرې څنګه وایدا امنیت وسره غړي شوس د جنگ ختم سودا شکر اوس دا غا سو کاليره غلې د شکادو سو مګر خو بعضی انتقادو نه لرو بعضی خبرې لرو دا وزنیه اکیم نظام څه بعضی خبرې لرو چې پر هغه باندې یو یو ساعت بعض سره کېدای شي هغه باید کانټ ور کوي از موږ ملاته ور کوي اته دوی ملاته ور کو د امارات دا شی باید وسی بلکې دای وای چې د غنړيوالو چې د بامنړيوالو مش په اکی دا سره ژوند کوم او موږ غریبانو او بشچالګانو د پښتني سلامونه درلودي راجمود دي جاری او زه دي جاری والد جاری ارابل د جاري بيدغه مې شو څه کړي د پنزو د پنزو کس اوغه خلکو چې د امریکایانو په خوله ام خلک وژلای امه د امریکایانو په خوله خلک په پښو زړه ولای امه د امریکایانو په خوله باندې څه کولای چې هغه چښدای نه راوپی د کړي د هغه کولای د هغه نه راولای منل د شو شمپکلای نه منل د ډاکټر صاحب صدا د پشت نه وکړم ما د روزګند د निजामيانو لور د خپل په کلی کې جاسوسي پښکې راکړي د جاسوس خبره ترګد دنیا منل یو بل پیډه کړیو ډېر مشکل دي چې یو چې دغه مشکل په مشکمه اغل چک وړه داخلسوي او اغل چک موکې پیدا کړو د امریکایي بغل جزان رسولي د غبل بغل جزان رسولي چې می خلک په وجل د خپل 500 پیسو د پاره خپل موکب ته پاره بل حساب د پاره د ا دینه سره وړه کم دی اغه سره وړه کېشل نو دی د ځان سره وړه او تکي څه وخت پای ته رسیدي ولس چې وجل سوي دوی ته تلفات او وخت زیانونه ل اسلامی اماراته بیت سو غړې له بهرنی ځواکونو بیت سو غړې په عموم کې له تیرو چا وقه موځ دې افغانستان په سیبات باندې اړیزه کو اړیزه کو نړۍ والو چې کو ملګر ملي تونه چې کو بشه سازمانونه چې کوښته سود د بشر بشر نړیوي وخته سود د انسانيت نړیوي وخته حاج د بشریت نړیوي وخته تشراس دې موځ د افغانستان په شته نه خو یا پلوک تشراس دې دا خلک چې دا وسو بتڅویږي روزګان دی یلمند یانور ولایتونی زبوڅویږي ته توګه سره خو یو کوماک وک دا دوه بچارګان خو پزړه باندې یو بد په دغه ټاپ نه خو یو پټي و کشیژ دی خو تاسو موږ بشری وکړو دا مو یو غشتنه د غنړې والو سخه دا د 14 راځي کواکی زموږ پشتنه نورمو کی موږ تر دغه لا یو د 1315 د یادې ډیر دی دا که څه دا نو کی وای لکه اته چې دا 15 د شازادګې یادې ده په تانیه دا نو کی نه دی ورو ده ډیر زموږ غشتنه د نالی والو سخه دی په بار بار په زر واره په سل واره دا چې راځي زموږ پشتنه وکي کپره انسانیا ته کې دلارېم <سؤال> برا سي موږ غلون <سؤال> پښتنه وکي کپره بشريات لري کپره اسلاميات لري کپره هر شي بنیاټ شو کې لري را سي <سؤال> موږ ته پښتنه وکي پر هغه موقام مو موقاماته سره کویا او د اماراتم غښتنه ده د چز موږ د وینو پښتنه وکي موږ د مظلومانو پښتنه وکي اماراته کې موږ غښتنه نه چې په تاسو مربوطه اماراته د خدای رویدرتني سم د قران رویدرتني سم اماراته استا غټه پښکراوه شي کوم کتاب دی کده شو زکارې کوي کاري کوي ککواردنانه د کوارداباندې دغه مساله خلاصه ک ډېری مسلې پاتهږي حکومتداری چې دا شی بند کده دا شی بند کده دا شی بند ولې دخلای سي لار نه سپيده کوي ولې د بنګي الدولاري وته پیدا کوو زیدې خلای ځلار نه پیدا کوو انیمانیاس پر واکیاس پر کودراکیاس موټی په لاس رغلې دغه موټی به مشه نه محمدي سپټمره دغه انتقادات باید و منل سي من حج دي او حکومت امارات هم دی هر چا به اغه انتقادونه چاغه اصلاح دی لپاره باید وای منی امارات هم اوس یو خموقي پلاس ورغلي دا پټول افغانستان باندې حکیمت لري لکه مخ کی د تیرو حکومتونو د منفي ناکام تجربونو دوی باید استفاده وکي اغه تکرار نکي دغه ملت د ځان سره په خوکه ونيسي د ملت ځانو بلی ځکه کاکا چیرته د موږ په هر حکومت کې هر څوک وي هر څه شونوي نو ګوره کده مخکې جمهوریت وخت اردو تمګ راشو په اردو کې اکثریت د خلکو چې هغه خاص د کور د نفقې د پاره به التوظيفا کولا کا چیرته دغه ملت موږ دي ځان ونه ګنو دغه مخالفین دعوت نکو د هغه سره په ګډه بندکار ونه کو وارو وارو دا داخلي موضوعات ته د حل لارې پیدا نکو د موږ هر یو منفي نقطه نه با د موږ اول داخلي مخالفيین بیا به خراجان هغه به د موږ ته د یو سر په قسم ته استعمالوي او لکه کوم قسم ته چې په د تاریخ په وګدو کې حکومتونه د منځتللې دي امداسه وړو وړو بانو نه ځکه خراجان غواړي چې په افغانستان کې یو مقتدر بې فارې اسلامي حکومت باید نوي دا د دې حسابنې او پالمی دي چې د خدای حقوق د مکتب دی داده او هغه دا, دا اسلامي امارات باید د ولز قرباني څنګه جبران کی ګور اسلامي امارات خو په وار په وار ویل دي چې عم دغه د ملت قرباني وي د ملت ملاتړ وو کده د ملت ملاتړ د موږ سره نه وای د ملت قرباني نه وای موږ د زیتن شو رسیدلای موږ په خالي لاس باندې د دې ملت په همکارۍ باندې د ملت په قرباني باندې وټواني دوچې هغه ناتو چې د ټول جهان مقتدری ځان پر لګم ماته کړه او خو د اسلامي امارت په وخت په واسک 19 شې نشته په دوی باندې ټول بندیزونه دي حکومت ولای ته څوک نه پرګدې داخلي مخالفتونه دي کپه هر ځای کې خارج کې خارجیان وړه خبر یا ده کې د موخ داخلي مخالفین یې غینه یو غاټ خبره جوړه کړي زه مطمئن یم کې اسلامي امارات خپل موخو تپريخو دلشي په رسمياتو پژندل شي د ملت حق قربانای چې د دوی سره ورکړي دانه دیده دان نه بولی هر ځای کې کمشرانونه ګوري کک نور خلک دي هغه دا وایي چې د ملت موخو قربانای راکړي ملت موخو پکور کې ظاهر کړای حتی په داسې ځایونو کې چې موخو ک خرجان بچیر تارغلی و موخو د چا پکور کوو د کور آزادۍ بللې یو نو دغه قربانی فکر نه کوم افغانان یو عادت لري چې هغه دچا هغه خېګړه هیڅ کلنه یې روي د امارات مسولین او چرواکي د نه د وخت ضرورت ملکي تلفات او پور به سره قوم لاغه مجرمینو څخه چې خپل اعتراف کوي اخلي زه وایم کچیر ته عدالت او د اسلامي امارات دغه موخف ته ورسېږي چې په رسمي توګه ژوندل شي یوخه پرهغبن سره حکومت جوړ کړ شي په دغه هیڅ شک نشته چې د امارات ام دغه ام مسولین به ملل متحد ته او جهانی محکمې ته عرض شي او هغه توانونه چې خارجیان په یو بله بهانه افغانان متورکړي دي ټولو غوښتنې به لري ومننه کوم ډاکټر سی بکمات او تکیس باو ډاکټر سی محمدي درنل دن کو تاوده باسون پرم دې ځای پای ته رسیدي ترتلون کې پروګرام پوري مو په خدای سپارم چې مو وورې دې میلمنو نظرو دې خدای پهمان لا دې لومو مننه